سلامونه کوم دوستانو خو ایبراهیم مومند ما دې ټول موضوع برابر است دې وخت موږ موجودی د میا منډی بازار کې قربانی دې وکړو او ډیر زیات عجیب راش دي ګل چا پیر تاسو ګورئ او موزوم ډیر زیات خسته دي تقریبا ټمپریچر چې دې چون چسته او دې مال راشن میری د چکر وو موسم هم ډیر زیات خو او ما د تاسو سره یو ویډیو شیر کوم ډیر زیات خلک راغلي ډیر زیات راشن دی او مستا هوا موسم ډیر زیات مزیدار دی نو تاسو ته وګورئ دې سایډ ته په چاپیرا وړو کې مال هو کوم ستاره نه راغلی په کیسه دا چې کوم دی زمونږ کلی دی شاپا حد او د چین کوم دی چې دې استي زار په یو ده نو او دې سایټ ته کوم دی خسته خسته وایان دي واګان دي تاسو فکر په نظر باندې نو من راشه خپل دوستان سره کوم دی ویډیو شیر کوم ډیر زیات چې په موسم دی ماشا الله ډیر زیات خاوم دی ګڼه ګڼه یو هم ده ګل چاپیره نو ان شاء الله که زندگی ان شاء الله موږ تاسو ته څنګه ساده خسته خسته ویډیو غواړم راوړو سمون ته مسافرونه دي زموږ چینل چې کوم سبسکرایب کړئ زموږ په نوم باندې ابراهیم ومن او ان شاء الله موږ تاسو ته خسته خسته ویډیو غواړم راوړو که زندگی و نو نن ما دا دغه کوم الله شاه خپل دوستانو خپل مسافرو خپل ایران د فارغ کوم دی ویډیو جوړه او ډیر زیات عجیب موسم دی چې په اړه ډیر خسته ما خور هم دی او ډیر زیات رش هم دی او بیا چې کوم ډیر زیات مسته باران هم شوی نو اوس موږ راځو د اجازه او د الله په امان او دې دې سره ښه دی ها پاتې دی کنه چا یو لک پنځه ته وې چا ونه کوم چا نه نه بازار سره تا وزر وښاله کنه ته بلې دې سره نو مو ولم په دې